سلامونه نیکې هیلې احترامات. په ننني ولاګ کې به خبره کوو د پښتو ژبې یو ستر شخصیت، یو ناموړی نوم غني خان بابا. غني خان بابا د خان عبدالغفار خان، کوم چې د باچا خان په نوم باندې مشهور دی او نړۍ یې پیژني د باچا خان په نوم باندې. د هغوی د زوی د غني خان په ژوند باندې یو څو خبرې کوو او د هغوی ابتدایي تعلیم او ابتدایي زده کړې او ابتدایي ژوند باندې یو څو خبرې کوو. غني خان په جنوري 1914 صدۍ کې په اوتمانزو 400 تحصیل اوتمانزو کې پیدا شوی او دوی خپل ابتدایي تعلیم د اوتمانزو نیشنل های سکول نه زده کړو. ابتدایي ژوند ابتدایي تعلیم یې هلته کې وکړو. په د هغې نه پس بچا خان غوښتو چې زه خپل زوی غني خان د اعلی تعلیم دپاره، د اعلی زده کړو دپاره افغانستان ته ولېږم. خو دغه وخت کې حکومت د انګریزانو نو هغوی دوی ته اجازت ورنکړو، پاسپورټ یې وله ورنکړو چې غني خان لاړ شي افغانستان ته، مطلب د افغانستان ته د تلو اجازت یې ورته ورنکړو. نو غني خان دهلي ته لاړو د اعلی تعلیم دپاره او باچا خان په خپل یو کتاب یو مکالمه کې لیکي چې ما غوښتو چې غني خان د اعلی تعلیم دپاره زه افغانستان ته ولېږم، خو د بده مرغه دغه وخت حکومت د انګریزانو و او ما ته یې د پاسپورټ اجازت رانه کړو. د دغې وجې نه غني خان ما دهلي ته ولېږو د اعلی تعلیم دپاره. دا باچا خان خپله باندې لیکي. نو د انګریزانو د اجازت نه ورکولو، د پاسپورټ باندې د اجازت ورکولو نه ورکولو په وجه غني خان چې دی افغانستان ته د اعلی تعلیم د وجې نه د اعلی تعلیم نه پاتې شو او ولاړو دهلي ته د اعلی تعلیم دپاره. په دغه وخت کې په افغانستان کې د خان امان الله خان حکومت و، مطلب د خان امان الله خان دورې حکومت و. د دهلي کې دهلي یونیورسټي کې دهلي جامعه کې بچا خان غني خان خپل ابتدایي تعلیم وکړو او د هغه ځای نه په 1928 کې انګلینډ ته لاړو د مزید زده کړو دپاره او د هغه ځای نه هغه په کیمیکل انجینرینګ کې اډمیشن وکړو، کیمیکل انجینرینګ کې داخله وکړه او خپل اعلی تعلیم یې د هغه ځای نه شروع کړو. او دغه هلې ځلې کېدې په 1931 کې بیا دغه شان وشو چې د باچا خان سره د حکومت هغه وخت د حکومت اړیکې ښې نه وي. نو باچا خان جیل ته لاړو او د باچا خان چې کم مال و، کم جاګیر و، کم جیداد و، دغه حکومت ضبط کو. نو دغه وخت کې اثر په غني خان باندې وشو، د هغه په تعلیم باندې وشو، ولې چې د دې ځای نه پس اخراجات سپورټ هغه بند شو. نو د هغه په زده کړو باندې د هغه په تعلیم باندې اثر وشو. خیر کېدو غني خان واپس راغی اوتمانزو ته، 400 ته او خپل تعلیم یې پرېښود. بیا څه وخت بعد حکومت بچا خان پرېښودو او حالات بیرته ګزارحل صحیح شو. نو دوباره لاړو انګلینډ ته غني خان او د هغه ځای نه یې خپل تعلیم پوره کړو، کیمیکل انجینرینګ یې واپس چې راغی نو غني خان د باچا خان دا غوښتو چې یاره غني خان کیمیکل انجینرینګ وکړي او خپل مطلب یو معاشیت او خپل د کم زمینداره چې ده کروندګي چې ده دې له د ماډرن دور یو نوی روح ورکړي او په یو ماډرن طریقې باندې دا مخکې بوځي او دا مطلب ترقي ورله ورکړي. خو به هر حال غني خان باندې د یورپ د ژوند هغه اثراتو نو هغه دغه څیز له توجه ورنه کړه او دغه څیز چې د غني خان باچا خان چې څه وغوښتو هغه شان ونه شو. به هر حال خپل کیمیکل انجینرینګ خپل تعلیم پوره کړو. د دې نه پس به بیا د دوی په عملي ژوند باندې خبرې کوو چې دوی د دې نه مزید کوم ځای کې کار کوو او څه کول او د هغې نه پس بیا شاعرۍ ته د هغې دیان څنګه راغی. نو انشاءالله په بله ویډیو کې تاسو سره شریک کوم.
که چېرته ویډیو تاسو ته ښه لګېدلي وي نو ویډیو لایک کړئ، ویډیو ملګرو سره شیر کړئ او کمنټس وکړئ چې آیا مزید په دې باندې ویډیو جوړ کړو او که نه. که صحیح لون ترې زده کړی سم ترې زده کړئ نو کمنټس وکړئ. انشاءالله بیا به مکمل تفصیل سره د غني خان بابا، دغه شان بیا د خوشحال خان بابا، بیا د رحمان بابا په دې ستر شخصیت په ژوند باندې به لږې ډېرې خبرې کوو. موږ ته په کار هم نه دي چې داسې غټ شخصیت په باره کې موږ خبرې وکړو. بهرحال څه چې موږ سره یو کوم علم دی، کوم څه زده کړه ده، نو دا چې بل ته وښایي نو دا دې سره علم ښه زیات وي. نو د دغې وجې نه دغه یو څو الفاظو تاسو سره مې شریک کړو. بهرحال کمنټ وکړئ، که ویډیو ښه وه نو مخکې ملګرو سره شیر کړئ.